یه سریا بهم دل تلا لک لکشو کردی چه زمین توتی گل زوی لپتانگا که لشل لپه ورکی بریدا مریدا توتی گل سر برات نینزی یه سریا دی توتی گل زوی مسته چل کرد چه تار وقت خوشه یا خدای پاک پرون دا مجانو گرده اونن پک تانگا چلیو او خدای خبر چه دی نپاک بسه یه سریا دست دیر زوانان بیروزگاری اخیره که خودی پروزگار واچی سه خبریش پک سوکار خو میول روان که پیوه کیم تونه نرکنی یه سریا که هر سری بس پری تنگا کیم خودی ولی نشل پر اور کوی پدی شکر بار خدا بس گورو بکنه تبی موینه وزه بی موینه چی سکیگی مخی خواه بس سی رسولی لازم دی پیسې مې سیمه واغشتې او راځي زه وځم حساب یې کوسم دې بس کار شو مال راکا او د الیس پستا چې ولک پدما شي زه بس زه مړه کار پوه شو زه کار شو زه زه چې زو سم دغه پیسې چې لاړې ودرېګه زه بابا پسې ورځم یا ناوی ګولو ډوډۍ خوره کنه یا سړیا زما خوړه ته نه کیږي بیا به وخورم په سر مې بېګا دسې درڼ دی پرېږده مړې زموږ قسمت داسې دی په څه چیړانګه باندې مور پلار اړوړي یا سړیا زما خو داسې ډولۍ مه خو چې تا لې درکړم چیړانګه رانه جوړه شوه تا زما ځواني نه ولیدي ښه چې په لاره به تېرېدم نجینکۍ به چې کوم دي په دیوالونو اوچتې ولاړې په کوټو به راته ولاړې تا ته څه پته لګي مړې های های ما ته خو په ځوانۍ کښې داسې ښکاري لکه د ډینګانو ښکاري څه دې وي غور غور کې یې سړی ما خو څه م نه دي ویلې ما ته ستا هغه ځواني را یاده شوه اوس درته پته ولګېده زما د ځوانۍ ولې توتي ګوره بچي بیبي همداسې کار دی که نه چې ټانګه مې چلوره او داسې مخونه یې پټ کړي وو که نه دوه سړي وو
ډاکوانو او پیسې رانه واغښتې. پیخ دغه ډاکوانو بس هغه لاس ته خدای مات کړه چې په کومه لاس یې تانه پیسې واغښتې. نه نه ته څه نه بیا رالې چې پیسې دې راونډړې نو تا ته څه ضرورت ته چې ته رالې ته به هم ورسره تللې وې. نو بابا نو زه څه وکړمه بس پیسې رانه واغښتې او زه اوږې شوې وم ماله روټې. نه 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 وړی مه خوره بچي ته ځه زادہ زمګ نه پکار ولې سګ نه پکار ولې بابا پیسې دې نه وړ کنه دلته بروټه نه خوري خا بیبی زادې سو یو زموزا زا چا یا سړیا دا خو زما د زلغ وخی دې نه مری پکار داسې دې نه مری پکار سر به راته نیند غزا بیبی تاسو چا ګړې ما کاوه کنه اوه زسمه په دې روزو کې ما قسمت نه زادا بار بخرم زادا بیا رانه شې دې خو بچي وګړه کنه پیسې دې نه وړ شي بیا رانه شې دې خو وې مې بابا ويم ته کب لگے او کب نگر کدی کورتا راشما ما تا معلومی مڑا چلے کر پخیٹ نار سے بیا کورتا را منڈی وے سڑیا اے ما بابا کب نگر ہے میم سما او بار بار اٹھے خرما او تا سرا اڑ سلام نہ کوما بی بی تا سرا سلام کو زپ ما خے خبچی جی سال چرتا مڑا وا خبچی ہا ہزار یار ور سم ظالم شوی بی بی ما جڑا بیا مال جڑا راجی چپ ما خے خا اے را مال دام تا شرمولے نے سڑیا جے جے وتار وخ کے یسڑیا دا وری تے زماری توتی گوز بھی پاس اس اسی بھی خبر ہے کہ اے بی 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 ایم پریدا اسی بھی زوز جگڑے مکوا اوے میم دے کہ زما قسمت نو بار بار او خرمزا زبا بچی پ مخرے خا زپتا بدی ولے گی زبا دے گورم زور چستا سونا زور دے زلا لمزا او زا زا یہ توتی گولے بچے خود دے دی ملشا پریدا مڑی کیندڑے اخوا دی خواشے بچو توتی گولے بچے بس لے دی ملشا دا زمين قسمت دي بابا ته وګوره بي بي زوي بار روټه خوره زه وسمو کې شي ما انا دا خو لوټ دي سو خوشتنا ورګا پټه را لوم هم قسمت تا وګوره هم چې وګي ما نو دا وګوره لوټ راته ملو شو او زه به دا خیره او پخه هوټل کې خوراک کوم ځه ورځه به دا خیره ماما سلام علیکم وعلیکم سلام ماما تا اوسره څه څه دی هر څه شته دی نه دی ما دې پیکا هر څه شته د چرګ پتون شته پیشتا سینے والا پتنشتا پی کا وڑشتا سب پکار دی اے ماما میں نہ سمو گی مکنا ہر سرا رنا کا خرم ہے ہاں سدن نہ کی نہ ہاں ہر سب درشی ماما شاہ بزر رہا ہا ہو گی مشابا شاہ نے کا سر ولا رنگا تکشا شابا شابا دیر ہر سرا ولے ہر سبا نہ رنا شابا سر سر ولا رنگا سمانے شابا تکلاشا تکلاشا زمون داس گاک لگی بسم الله و علی برکات پیسې څه شوې
ما ویم سم مول شما دا پیسی والے او باقی دی راکی مانیجر دا نخ کاری سا نو ماما ما ویچل دا سوکی مانیجر سا گو دا پیسی والے بقایا دی راکا دا نخم مول با ویم خم مول شما دا خیرا خودی اوٹن دا کن اکن رازا خا ویم اندی اوٹن دا بر آزما خا اوزا ساکل اوٹن گا خا آو آو ویم کیا با پیسی سو دا باقی گیو مارا دی Thank you.